کابل کې د سولې په تړاو د پګواش غونډه وشوه. کابل داسې مهال د سولې د یوې غونډې کوربه و چې همدانن په دغه ښار کې دوې غبرګې چاودنې وشوې. طالبانو د دغو بریدونو مسؤلیت منلی دی. د پګواش لخوا د افغانستان په اړه وروستۍ غونډه څه موده وړاندې په قطر کې شوې وه چې دې غونډې ته د طالبانو استازي هم وربلل شوي وو. که له یو خوا په افغانستان کې جګړې زور اخلي، ورسره جوخت د سولې غږونه هم پورته کېږي. اوس پوښتنه دا ده چې په دغسې یو وضعیت کې د سولې په تړاو ملي او نړیوالې غونډې څه اغیز لرلی شي. د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم. د نن بحث ته مو زه اسماعیل شاکر هرکلی کوم. په نن کې د پګواش غونډو پر لړۍ او د دې غونډې پر اغیز بحث کوو. په بحث کې راسره ډېر درانه مېلمانې دي، د سیاسي چارو شنونکی محمد اسحاق اتمر او د پګواش د غونډې یو ګډونوال قاضي حسن اقیار. ستړي مشه حقیقت صاحب، کله تاسو پیل کوم د پګواش په نن غونډه کې پر کومو مهمو موضوعاتو بحث وشو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د پګواش غونډه چې زه اوس د همغې غونډې نه دې پروګرام ته راغلم، سهار په کې د پګواش مشرو ځینو کسانو خبرې وکړې. بیا د غونډې ګډونوال تقریبا د 15 ګروپونو باندې تقسیم شو او د سولې په تړاو د په افغانستان کې د روان بحران د خاتمې په تړاو باندې پکې ځینې طرحې وړاندې شوې وې. په دې طرحو باندې مشورې وشوې، ګروپي کار باندې وشو او تقریبا د 300 په شاخوا کې افغانان د نظر خاوندان د افغانستان د ګډ ګډ نور ته دابل شوي وو. طبي خبر ده چې ما کسان نو چې سیستم ته ژمن وو د افغانستان په قضایا باندې دردیدنه وو او تر څنګ یې په یو څه سیاسي درک ورسره وو. بیا ګروپي کار وشو. د ګروپي کار وروسته د هر ګروپ نماینده د غرمې نه وروسته د خپل د ګروپ کار تشریح کړه، خو ناسا ورته وړاندې کړه. او ګروپونو کې په کومو مسایلو باندې بحث کېده؟ په دې باندې فرض دومس مادي وي دا چې اوربند څنګه تامین شي، که څومره کېږي سیمې باید جغرافیه باید چا سره وي، د اردو نقش باید څه وي، د طالبان سره څنګه برخورد شي، د اساسي قانون په اړه باندې څه برخورد شي، تر څنګ انتخابات باید څنګه وشي، تر څنګ یو بورې حکومت اړتیا شته ده که نشته ده. دغه رنګ په افغانستان کې د مرکزي ځواکونو په شتون باندې د دوی د وتو په صورت کې د افغانستان د بحران د مخنیوي په اړه باندې دغسې هغه ټکي وو چې ډېر د سولې په اړه ډېر تماس ورسره دي، نو کېږي او اړین دي چې بحث ورباندې وشي. تر دې وړاندې په قطر کې هم پګواش همدغسې یوه غونډه جوړه کړې وه چې د طالبانو استازي هم وربللي وو. دې غونډې ته هم د طالبانو استازي بلل شوي وو؟ نه، د قطر په غونډه کې هم زه وم، په هغې کې هم زه د صحنې شاهد یم. په هغې کې د طالبانو د قطر د دفتر غړي تقریبا په ډېر په ښه پیمانه باندې پکې ګډون کړی وو. تقریبا 14 کسانو د طالبانو نمندګانو یا حتی ځینې وختو کې 14 کسانو پکې ګډون کړی وو. خو دا غونډه خو تاسو خبره چې په مرکز کې په کجټن هوټل کې وه، طالبان خو دې غونډې ته نه راتلی شي، نه سړک خوندي ده، نه امنیت خوندي ده، نه چا دعوت کړي وو. طبیعي خبره ده چې هغوی پکې نه وو. د افغانستان د حکومت لخوا څوک وربلل شوي وو؟ څومره چې زه په جریان کې غونډو ته چې هر څه دعوت شوي وو، د هغوی دا دوی د هېچا نمایندګي نه کوله. مثلا په دې غونډه کې د جمهور رئیس کاکا ډاکټر صاحب عبدالقیوم کوچي ګډون کړی وو، خو دا د ده په شخصي هڅو باندې، د ده په شخصي ارتباطاتو باندې، یعنی د حکومت په استازیتوب هم څوک نه و بلل شوي. ګورې، برهان وکیلان پکې وو، مینان پکې وو، سناتوران پکې وو، پخواني وزیران پکې وو د دې نن غونډه کې. خو ما درته ویم چې ډېر مهم اشخاص پکې وو، خو د هر یو په دوی په شخصي شناخت باندې دعوت شوي وو. یعنی دوی چې خبره کوله د حکومت په استازولۍ خبرې نه کوله؟ د حکومت په نه چا د طالبانو په نمایندګۍ خبره کړې ده، نه د چا د حکومت په نمایندګۍ خبره کړې ده. هر چا چې خبرې کړې دي د هغوی د شخصي تماس، د شخصي اړیکو، د شخصي شناخت د اندې کړې دي او په خپل شخصي نظر وړاندې کړې ده. تاسو مخکې هم د پګواش په غونډو کې ګډون کړی و، د نن په غونډه کې هم ګډونوال وی. کله چې دغسې غونډو ته ښکیل اړخونه نه بلل کېږي، د اغېز په اړه مو نظر څه ده چې اغېز یې به ولري؟ ګوره، طبیعي خبره ده، اغېز ډېر ده.
د سولې په اړه چې هر ګام پورته کېږي که ګام ستر وي که کوچنی وي د قدر وړ ده. او پګواښ خو تاسو خبرې چې پګواښ د بحران په اواري کې تقریبا 60 کلنه تجربه لري. د نړۍ ډېر ستر سر بحرانونه پګواښ اوار کړي دي او دا دغه د یوه نړیواله موسسه ده چې د نړۍ په غټو غټو ښارونو کې د دوی نمایندګي شته، مراکز شته. دي د افغانستان بحران ته هم د اوس رامخه کړی لکه د بلګې په ډول کوم بحرانونه په نړیواله کچه د نمونې نشم وړاندې کوم او نه وایي دوی کوی شم. نه غواړم چې نمونې وړاندې کوم ځکه چې نه غواړم چې د پګواښ ویان شم. زه د افغان د دوی په وینا زه خو نه په سیاست پوهېږم او نه په دې مسایلو باندې، خو د دوی په وینا د افغان کارشناس په توګه دوی د غونډو ته ما غواړي او نه غواړم چې که ډېر تشریحات پکې ورکړم یا به ویندوی راشي یا به تاسو پوهېږئ چې نزاکتونه ډېر دي. دومره وایم چې پګواښ د طالبان اعتبار هم خپل کړی دی، د افغان حکومت اعتبار هم په دې وروستیو کې خپل کړی دی، د یوناما او د ملګرو ملتونو اعتبار هم ورسره شته دی. نو امیدواري ډېره ده چې دوی به دغه بحران په هم کې ګامونه پورته کړي. هغه غونډه چې په دوحه کې وه ډېر ښه نتیجه ورکړه. موږ د افغان حکومت په هغه غونډه کې هم د حکومت وزیران پکې وو، د ولسمشر مشاورین پکې وو، د ولسي جرګې غړي پکې وو، حکومت ډېر نږدې کسان پکې وو، د شمال ټنګانو نمایندګان پکې وو، د هر د اداره ورونو نمایندګان پکې وو. نن هم د افغانستان د هر قشر نه که تاجک ده که وزبه که هزاره که ترکمن د هر چا نمایندګان پکې وو. د افغانستان د ګډ ګډ نورته استازي خو نه شي ممکېدی ورته، خو مخور کسان چې په داسې کسان چې په خبره پوهېږي دا راغوښتل شوي ورته. نتیجه دا شوه چې د ګروپي کار چې د 50 ګروپونو د خپل کار تشریح کړه یا نتیجهګیري وکړه تقریبا د غونډو نظر سره ورته وو. غونډ به څومره تژمن وو، غونډ په دې باندې باوري وو چې د افغانستان بحران په خبرو باندې باید هوار شي، په جګړو نه کېږي، په زور ازمې باندې نه کېږي، د نور د انحصار تجرید په فکر باندې نه کېږي. د غړو نظر دا چې د افغانستان باید مرکز نه ووځي، افغانستان باید افغانانو ته وسپارل شي. دا چې څنګه ووځي، څه وخت ووځي، طبیعي خبره ده چې په دې باندې بحث کېږي. د دې بحثونو په جریان به بیا هم تاسو رضوا کر صاحب ډېره مننه. اکمر صاحب، تاسو واورېدل چې دې غونډې ته د طالبانو استازي هم نه وربلل شوي او چا د افغانستان د حکومت په استازولۍ هم په دې غونډه کې خبرې ونه کړې، نو په داسې حال کې څه فکر کوئ دغسې غونډې به کومې پایلې ولري؟ په منلو سره تاسو ته او لیدونکو ته او قاضي صاحب ته سلام او احترام. په صورت هره غونډه چې د صلح دپاره کېږي دا یو ښه حرکت دی، یعنی د صلح دپاره کار کول او د صلح دپاره غونډې دا د صلح اجندا د خلکو په ذهنونو کې یا خلکو سره ساتي. په تیرو غونډو کې په ناروې کې، په فرانسه کې، په جاپان کې، په دوحا کې، پګواښ ځینې غونډې دایر کړې وې، لیکن په دې وروستۍ غونډه کې د دولت نماینده نه و. کله چې دوحا کې و لکه چې قاضي صاحب ویلې، نن هم د دولت نماینده نه و. زه داسې فکر کوم چې او د طالبان نمایندګان هم نه و. طالبان د پنن د نن په غونډه کې د طالبان نمایندګان هم نه و. بل خبره دا ده چې د افغانستان د صلح مسله افغاني نه ده، یعنی دا هغه تصمیمونو پورې مربوط دی چې هغه نړیوال تصمیمونه دي. مثلا د دې په غونډه کې طالبانو ویلي چې زموږ د بندیانو خوشی کېدل یا د بندي د تور لست نه د ځینې کسانو نوم ویستل. حتی زه داسې فکر کوم چې دا د افغانستان د حکومت د صلاحیت ځینې هم پورته خبره ده، یا د بهرنیانو وتل. د بهرنیانو وتل زه فکر نه کوم که د افغانستان د حکومت د صلاحیت بربوطي ځکه یو د صلاحیت خبره ده اتمر صاحب، او یو د حق غوښتنه ده. آیا دا خو د افغان ولس د حق لري چې د په هیواد کې د سولې د ټینګښت لپاره یو افغاني حرکت شروع کړي؟ ولې نه، ولې نه، دا د ټولو حق دی. مخکې ویل هر حرکت چې د سولې دپاره کېږي که افغانانو ته دا حق ورکړل شي. زه خو په دې باور یم چې افغانان تر اوسه پورې دا حق نه لري. دا حق څوک نه ورکوي؟
تسبیق هغه څوک چې دلته شتون لري، هغه دغه څوک چې دلته قوتونه دي، هغه څوک چې دوی ته پیسې ورکوي، هغه څوک چې دلته حکومتونه جوړوي، هغه څوک چې دغه عبر اخري عبر دی. یعنې دا په دې معنی چې پخپل بهرنیان نه غواړي په افغانستان کې سوله ټینګ شي. زما عرض داسې دی، خو صفا به تاسو تر څو چې بهرنیان ونه غواړي چې افغانستان کې سوله راشي، سوله زموږ په اختیار کې نه دی. یعنې تر اوسه پورې څه کرزي صاحب څه د اوسني حکومت دوی د دې مخالف نه وو چې دلته صلح رانشي. د دوی هڅې او تلاش تر دې اوسه پورې جاري دي. تاسې هم د دغه حکومت ملي وحدت حکومت وګورئ چې څلور اړخیزې غونډې وشوې، د پاکستان ته لاړ، راولپنډي ته لاړ، بهرني هېوادونو ته لاړ، عربستان ته لاړ، چین ته لاړ، استازي واسکاو ایران ته لاړل، لیکن لاسته راوړنه موږ نه لرو. نو نړیوال د دغسې یو برنامې شاته کوم اهداف تعقیبوي چې بالاخره نه غواړي په افغانستان کې سوله ټینګ شي؟ ګورئ، دا ډېر لوی بحث دی. که ماته اجازه راکوئ زه په دې بحث کوم. مهم ټکی کوو، مهم ټکی تاسو بروس رایډل د امریکا د جمهور رئیسانو مشاور دی، په خپل کتاب کې لیکلي دي چې القاعده دا غوښتل چې امریکا افغانستان ته راشي. د القاعده د رهبر یو اهداف دا و چې د امریکا خپې د افغانستان ته وغځول شي، ځکه چې امریکا به په دغه جنګ کې، په دغه جګړه کې ټول انرژي چې دی دا به د خپل د لاسه ورکړي. او تاسو چې وګورئ په دې 15-16 کلونو کې امریکایان لاسته راوړنه، هغه توقع چې امریکا او نړیوال درلوده، هغه یې ترلاسه کړي دي. امریکا ورو ورو په هغسې یو جنګ کې لکه چې عراق او سوریه کې ښکیل دی، دلته هم ښکیل شو. او د شمال ناروی زه تاسو ته وایم، دا د هغه هېوادونو کار دی چې هغوی خپل ګټې لري. نو امریکا په دغه جنګ کې ښکیل شوه که په خپله یې ځان ښکیل کړ؟ پکې ګورئ، د شورویانو راتګ په افغانستان ته عین سره راجیو دی. د افغانستان حالت داسې شو چې امریکایان شورویان واسول چې دوی افغانستان ته لشکر کشي وکړي. یعنی روسان دا نه غوښتل. تاسې کتابونو ته لاړ شئ، هغه بیروي سیاسي خپله برژنیف دا نه غوښتي، د دې مخالف و چې افغانستان ته دوی لشکر کشي وکړي. لیکن هغسې کسان هلته وو په بیروي سیاسي دیز به کوریز د شوروي کې چې هغوی برژنیف دې ته تشویق کوي چې تاسې ما سره خپل اسناد شته، زه به تاسو ته وښیم. هغه تلیفوني خبرې چې دلته د ترکی په وخت کې او د برژنیف سره شوي دي، هغه ما سره شته دی. یعنی تاسې که دا وګورئ، روسان مجبور کړل شوي دي چې افغانستان ته راشي. نو په داسې وخت کې چې کله خپله امریکا هم نه غواړي او بالاخره په دغه جګړه کې ښکیل شوې ده، داسې غونډې به څه پایله ولري؟ ما مخ تاسو ته دا لکه یو برین سټارمینګ غوندې دی چې د افغانانو دا په ګواښ داسې واسسه نه دی چې هغه د ارزي کې سوله راوستی شي. دوی د خلکو نظریات ټولوي، په دې باندې تحلیل کوي، په دې باندې خپل دریځ ثابتوي. دا مواد ورکوي دې لویو هېوادونو ته، څوک چې دې جنګ کې ښکیل دي، چې د افغانانو نظر دغه شی دی. تاسو څه شی وکوئ؟ یعنی دوی خپل لکه دا صلیبي سر چې اخوا ته مړی د مخالفینو په خپل موټر کې وړي، د عسکر وړی خپل موټر کې وړي، د اخوا زخمي خپل موټر کې وړي، د دې خوا زخمي خپل. اوس اکر صاحب په خپلو خبرو کې اشاره وکړه چې د دغې غونډو په جریانونو باندې طالبانو هم باور خپل کړی دی او بالاخره حکومت هم باور پرې کوي او نړیوال هم باور پرې کوي. زما عرض داسې دی، تاسو داسې فکر وکړئ چې طالبان هم په دې توافق وکړو، موږ هم په دې توافق وکړو، درست شو، صحیح شو، دا به کوي څوک تر څو چې هغه قوتونه چې دلته موجود دي چې د هغوی موافقه د دغه تصمیمونو سره نه وي، یو قدم دغه پروسه پر مخ نیسي. ډېر مننه. ځکه که تللی وای د سولې شورا به څه کړی وای، دغه اوس خبرې چې د حزب اسلامي سره روان دي، دا به یو نتیجه ورکړی وای. دغه نورې خبرې، دغه نورې جرګې چې شوي دي، دا تګ راتګونه چې په دې دوه درې څلور پنځه کاله ترسره شوي دي، دا به نتیجه ورکړي. په حل لارو باندې بیا هم بحث کوو. اخیر صاحب،
تاسو ولیدل چې همدانن په کابل ښار کې دوه غبرګي چاودنې وشوې او مرګ ژوبله هم لري او طالبانو یې مسؤلیت هم منلی دی. تاسو د دغه غونډو هغې ته اشاره وکړه چې اغېزې لري، طالبان ورباندې باور کوي، حکومت هم ورباندې باور کوي، په دغسې یو وضعیت کې فکر کوئ چې د پګواش په رقم غونډې به مثبت اغېزې ولري؟ هو، د نن چاودنې او دې ته ورته بریدونه دا ضرورت نور هم موږ ته راښکاره کوي چې د افغانستان د بحران دپاره، د افغانستان د بحران د حل دپاره اقدامات ضروري دي. سوله ایز اقدامات، تفاهم او مذاکره دا ضرور دي. که داسې نه وي، د بد مرغه دغه د وژنو نړۍ به هره ورځ روانه وي. تاسو خبرې چې د یوې قوي سرچینې په وانه باندې او تاسو پرون د مطبوعاتو مورد چې په یو میاشت کې په افغانستان کې 15,000 حکومتي منصوبین په مس او اردو وژنل شوي دي، تاسو فکر وکړئ بیخي سرسموونکې، حیرانوونکې او ټکان ورکوونکې شمېره ده. په یو میاشت کې 15,000 ځوانان د موږ په دې اړخ کې وژنل شوي دي. دا کومه مبالغه نه ده، د حقیقتونه دي. هر ورځ د موږ جنازې ښکته او پورته روانې وي. دا ضرورت نور هم موږ ته چې کله داسې وژنې وي، چاودنې وي، جګړې وي، تاسو ګورئ جګړې هم زور اخلي، ځینې ولسوالۍ سقوط کوي. نو د جنگ په وخت کې دغسې غونډو کې باید کومې طرحې وړاندې شي چې بالاخره یو اوربند خو وشي؟ مذاکرات او تفاهم او سوله وي د جنگ په وخت کې. د سوله په وخت کې خو سوله ته ضرورت نه پیدا کېږي. چې د جنگ نه وړاندې یو اوربند ته اړتیا نشته، چې شرایط عادي وي، چې شرایط عادي وي، خو څوک مذاکرات نه کوي. دا خو کوم وخت چې لکه د پاګواش یا دې ته ورته نورو سوله ایزې مؤسسې یا شخصي یا ډله ایزې هسې دا دې ته زمینه برابروي چې دواړه اړخونو تر منځ تګ راتګ وکړي، د هغه نظر اوري، د ده نظر اوري، او بیا د دوی نظریاتو تر منځ تحید او تنفیق رامنځته کړي، د دوی نظریات ته یو بل ته نږدې کړي، بیا په اوربند منتج شي. دا خو دغسې هسې په کار دي. تر اوسه پورې د اوربند لپاره کوم هڅه شوې؟ په قطر کې هم دغسې غونډه وشوه، د طالبانو استازي وو. فکر نه کوئ چې اړتیا دې ته وه چې اول په اوربند باندې خبرې وشي، بیا وروسته که سول د سولې په اړه په هغه شرایطو باندې بحث کېږي، هغه نو وروسته خبرې دي؟ د که د قطر ناسته وه، که د اوسني ناسته وه، په دې کې د حکومت نمایندګي ځکه چا نه ده کړې او نه یې کوي چې په ګواښ د حکومت نمایندګي نه دي غوښتي. په ګواښ هر څو چې راوخته ده، د نظر د خوند په توګه راوخته ده، او تر وخت یې هم د نظر به د نظر د خوند په توګه مطرح کوي. د حکومت په نمایندګۍ نه، د حکومت د نظر خوندانو یا دلته د اوربند اړتیا نه ده مطرح کړې. د دې ټکي سره که طالبانو په قطر کې ګډون کړی، د هغوی د قضیې یو اړخ و، هغوی د طالبانو نظر روښانه کړی و. خو په قطر کې هم چا د حکومت د استازي په توګه چا نظر نه دی روښانه کړی. نن چې کومه ناسته وه، دې د طبیعي خبر ده چې د طالبانو نمایندګان خو په ځکه نه وه چې غونډه په کابل کې وه. په دې ناسته کې هیچا نه د طالبانو ویندوی یا نمایندګي کړې ده، نه د حکومت. هر سړي شخصي نظر ښکاره کړی، او دا کار په ګواښ دغسې وخت و، ځکه دا ناسته مشورتي وه. دا تصمیم نیونکي ما ناسته نه وه، داسې ناسته نه وه چې په دې کې د طالبانو نمایندګانو د حکومت نمایندګانو ګډون کړی وای او توافق او تفاهم دې شروع شوی وای. نو بناء زره اوس را دندې خبره دویمه برخې ته، اوربند ضرورت ده. خو د اوربند لپاره کار پکار ده، او تر څو چې ته د اوربند پړاو ته رسېږي، ځینې ستړتیاوې به تېروي، ځینې ابتدایي ګامونه به پورته کوي. د فضا د حسن ژوند لپاره، د اعتماد فضا لپاره، د باور د فضا لپاره به ته ځینې ګامونه پورته کوي. ته خبرې چې موږ تاسو خبر یو چې دا دواړه اړخونه سره جنګېږي، دښمنان دي، دوی هغې وژني، هغه دوی وژني. نو د دښمنانو تر منځ ناسته اسانه نه ده. چې څوک غواړي د دښمنان سره کېنه، د هغوی تر منځ به منډه منډې کوي. اکمر صاحب یو خبر ته اشاره وکړه چې کله جریان افغاني نه وي، بیا دغسې غونډې څه تاثیر لري؟ ګوره، دغه سوله وایي د افغانستان پورې اړه نه لري، دا سوله د افغانانو په لاس کې نه ده. د اکمر د ټکي سره موافق یم چې د سوله د افغانانو په واک کې نه ده. خو د جنګ څنګتوکي افغانان دي، د جنگ قربانیان افغانان دي، او ظاهراً د امریکا په وطن کې امریکایان دي که ناټو ده. هغوی ظاهراً وایي چې موږ واک افغان حکومت ته ورکړی ده. هغوی وایي چې افغان د افغان حکومت تصمیم، دا زموږ تصمیم ده. نو کوم چې امریکایان ظاهراً افغان حکومت ته واک ورکوي، خو چې زه مطمئن یم چې دا کار نه کوي. خو په دې خاطر باندې چې اذهان د مشوش کړي، یا افغان حکومت باندې فشار راوړي، یا د خلکو د حکومت ګریوان د عوامو لاس ته غورځوي، دغه څه د سپغې ته جوړ کړی ده. زه مطمئن یم چې د حکومت خبره نه مني. خو بیا هم
منګه د افغانان مجبور دي افغانان بلغه چاره د غریبد دي نه چې امریکایانو ته ووي هته مزاری وکړي هته قرباني ورکړي هته ویني توي کې د سور په خاطر باندې که د جنگ په خاطر باندې په یو میاش کې په جنگ کې د منګه زرته د ځوانان افغانان وژن کیږي هغه هم ته نه د حکومت اړخه نو بناء څومره په دې باندې اردي چې ورځ د دې لپاره 50,000 کسان قرباني ورکړي مزاری وکړي حکومت راونیسي طالبان راونیسي امریکایان راونیسي هر څوک چې په افغانستان کې د جګړې اسباب برابروي هغه د ګریوان نه راونیسي مجبور کړي بناء دا سمه ده چې موږ بغون بده پیږو چې په افغانستان کې جګړه د افغاني جګړه نه ده د دې اړخ تر شا هم قاعده چې امریکایان دي ناټو دي هر ورځ بمبار کوي وژل کې تړل کې دوی او د طالبانو باندې زر تورونه او اتهامات چې د هغوی تر شا هم څوک شته دي بناء د که جګړه واکې پردی هم ده خو څنګه کې موږ یو دغه د پګواش د خبرې پوره کړم د پګواش غوندې مؤسسې او دې ته ورته نور مؤسسې ده دا یوازې د پګواش مؤسسه ده داس نور مؤسسې هم شته چې هغوی په دې اړه باندې کردار ترسره کوي شي چې دواړه اړخونه هغه که امریکایان دي که طالبان دي که بهرني اړخونه دي چې غونډ سره کښېنوي او هغه غوټه چې په ګوته خلاصېږي هغه غخت ورنوي د همدغو اړخونو لپاره دغه بحث هم په همدې ټکو سره جمبندي کوو چې بالاخره پګواش د دغو ټولو اړخونو لپاره څه پلان لري چې دغو ټولو اړخونو ته که هغه بهرني ځواکونه دي که افغان لوری دی او که طالبان دي دې لورو ته د قناعت ورکولو لپاره راتلونکي پلانونه به څه وي په دې غونډو کې څه وویل شول دوی اوس تاسو خبره چې د پګواش عمومي رئیس دی چې دغه البته د نړۍ په اساس د پګواش مشر ده هغه په افغانستان کې ده هغه په افغانستان کې د مهمو چارواکو سره کتنې کړي دي او یو طبیعي خبره ده چې نتیجه ترلاسه کړې ده دوی موږ ته ویل چې ممکن په دې نږدې ورځو کې د طالبانو سره هماغسې یو ناسته چې په قطر کې شوه همدغسې یو ناسته ممکن په بل هېواد کې ترسره شي چې موږ ته پکې د ګډون دعوت راکړی دی نو دغسې ناسته به دوام پیدا کوي په د حکومت دریځ به هغو ته وړي د هغوی دریځ به دوی ته وړي مشترک ټکي به پیدا کوي د مشترک ټکو نه وروسته به هغه ټکي چې رنږدې دي هغه بره پیدا کوي وروسته به هغه ټکي چې اختلاف ورباندې د هغه بره برسېره کوي او تفاهم ورباندې کېږي مذاکره ورباندې کېږي او که د خدای رضا یوې نتیجې ته به رسېږو ډېره مننه اختیار صاحب اتمر صاحب که تاسو هم د بحث د جنبندي په توګه راته ووایئ تاسو په خپلو خبرو کې مطرح کړه چې دغه سوله د افغانانو واک نه ده کله چې د افغانانو واک نه دی بالاخره څه کول پکار دي چې دغه روانې جګړې ته چې بهرنۍ جګړه ده د پای ټکه کېښودل شي دا بس به داسې ونغاړو چې د سولې دپاره زموږ فاصله ډېر زیات طولاني دی تر هغه وخته پورې چې موږ مشترک ټکي پیدا نه کړو د مخالفینو سره د مخالفینو د شاته هم خلک ولاړ دي یاره دولتونه دي استخبارات دی دې خواته به همداسې دي زه چې ګورم نو دغه مشترک ټکي څنګه پیدا کوو لرې یو مشترک ټکي ده موږ مشترک ټکي نه لرو اوس هغوی درته وایي چې بارانیان دي اوسي هغوی درته وایي چې تورلس نه مه وباسه هغوی درته وایي چې زموږ بندیان خوشي کړه هغوی درته وایي چې قانون اساسي ده نه منم دا هغه ټکي چې دې خوا نه د دې صلاحیت لري او نه دا مني ورسره دوی وایي چې که ته زما قانون اساسي منې که ته قربان کې که ته زما د وژنې دا لاس اخلي زه درسره کېنم او نن د پګواش غونډه وه نن تاسې ولیدل چې درې ببوده درې یا دوه انتحاري ګاډې وشي دغه ځوابونه دي دغه مشترک ټکي خو ګوره د افغان حکومت او د حکمتیار په مشره د حزب اسلامي تر منځ پیدا هم شول خو بیا هم کومې نتیجې ته ونه رسېدل نتیجه یو همدا وه چې ځکه د دې شاته بل کسان یعنې هغه مشترک ټکي نه و موندل شوي د حکمتیار او د حکومت تر منځ زه داسې فکر کوم چې موندل شوي وو دلته دننه یو ګروپ فشار راوسته په رئیس جمهور باندې اخوا ده په حکمتیار باندې فشار راغی د پاکستان د احسای ده دې خبرې باندې باید موږ ټول اعتراف کړو نو د دغو مشترکو ټکو لپاره خو هلې ځلې هم په کار دي هغه هلې ځلې جان هلې ځلې خو به موږ وکړو که موږ هلې ځلې نه کوو دا برا دا ده چې موږ یې په سوله باندې ایمان نه لرو لیکن دغه هلې ځلې چې موږ کوو یا دغه غونډې چې کېږي د دې تحلیل او د دې نچول په اصطلاح همدغو قدرتونو ته ورکړل کېږي او دوی خپل نظریات ورکوي که دغه جنګ طولاني کېږي نو به په دې کې ناټو ګټه وکړي نو به په دې کې امریکان ګټه وکړي نو به په دې کې پاکستان ګټه وکړي نو به په دې کې ایران او روسیه ګټه وکړي بلکې افغانان خو بیخي تاوان کوي بلکې دا د هغسې یو
اور لمبد چې دا بل اخر نور نړۍ ته ډیر مننه د کابل مهرباني تفسیر کوم چې اتمر څه خبرو باندې ګوري د مشترک ټکی ترمنځ شته ده او د دې ټکو د انلارج د لپاره یا د دې د خطر چې ترخ کړی شي د دې لپاره مداخله هڅه پکار دي. اساسي قانون تنبان د اساسي قانون تغییر غواړي او کومه چې شمه ټنګونه د اساسي قانون تغییر غواړي کومه چې موږ تاسو ته به خبره ده چې د اساسي قانون تغییر غواړو هر څوک په ګور چې په اساسي قانون کې تغییرات دغه نیمګړتیا وشته نو چې ک احمد مسعود غواړي مثال په توګه ک دوستي می غواړي ک زه ته غواړو خو چې تنه باندې د درټ کې غواړي د حکومت جرم نه ده دوی مخبره بندیان چې غواړي چې د موږ بندیان خوش شي خو د حکومت بندیان غو سره ستدي بندیان خو نه ده چې ته د ما بندیان خوش کړي دوه د مثال بندیان خوش کړي په طرفه جاده خو طرفه نه ده تورنست کوم چې ته وای زمو مچ د مذاکرات نه پرته چاره نشته بهرانت په خبرو اواریږي کني هر ورځ به د نغه 14 کېږي د چې زړه ته غړم شو دي زړه د پر به ته تنب ته چې راشه مسرکینه چې هغه تاثیر کینی نو ته مجبور چې هغه به قطر ته به وردی یا به دوبه ته راغړې به افغانستان ته راغړې پاکستان ته د نړۍ په جغرافیه کې به ورسره خبرې کوي او کوم چې بغي باندې بندیز وي هغه سفر کوي ونه شي هغه په بجيب کې 200 ډالر ګرځوي ونه شي هغه اکاونټ نمبر نو څنګه تاسو خبرې کوي سفر کولای شي په عالم کې انګلیسي ته ځي فرانسې ته ځي افغانستان ته ځي خدا هر ډیر مننه وخت کم ده د کومنيز درنلیدونکو زمونږ د نن باس هم دومره او په باس کې ملمنو د سولې د ټینګښ لپاره پر مشترکو ټکو پیدا کول باندې ټینګار وکړه او په ګواش د همدغه ټکو د پیدا کولو پسې ده زمونږ باس هم دومره تر بیا مو الله مالشه.